دا ګول آباد دی نه هر کله چې ودو نه دا غنه کیږي یار ابینا هغه شنګارې خېږي دا پوجي زوی دی لارې پوجي وکړه انډیا سره شنګې درې دا واسه دی وخان دا درچن دی دا بالا خیر او خیر او دا غم دست زیده پتا نلگی دا از خاص دا نه ده تو نه ده دا غلی ده بر خیلی ده تر کم زی برگری ها وقاس پیخوار پیخوار نم حالا سام سیلو بوایا آخر سری ما روی ده تا سکو ایده ایده که دالی لگیا دی کار کئی کنه یارا کار کئی ایده نم ها ای سرام ایده خوب تو کن آخی مارا پتان در دی ویډیو وډه د تاسو اسرا با یو خل دې کې مې ستاسو ته کوم ورګه سره ماته مې ورابې وې ځا ویډیو کوم ښه دی ما لکه تا ګورا دا کاری ګر دی د نن سبا پروانه کې دا ما کوینو روان کار کې دا ما کوي ها سے نیٹ لا ورک یا تے نیٹ والے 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 نو والے تے کوئی ہم لا ورک ہے ہائے کھا یہ لے جامو دا ورک ہے سوچا تو بھرا ہے سرما تھا کہ دے نا ورک سلیمان ورګه چې دا سليمان ته زلا ویډیو وخم چې پاتر ته ولېږي سبا را به ټول چوټي ده خیره ما دې نه مخ کې چوټي کې خیر دې خبره ده دا چوټي ده خیره مې ورځ ده